ها ملګرو اوس په دې دریمه ویډیو کې پارت 3 ایکسپلین کوو. پارت 3 ویډیو کوو کوم چې لیسنینګ دی. موږ په دې پریویس دوه ویډیوګانو کې تاسو له جنرال ګایډ درکو، بیا مې په ټیسټ فارمیټ باندې پوه کړئ، بیا مې د سپیکینګ ان رایټینګ وکړو. کوم چې پارت 1 دی یو جنرال انټرو مې درکړ چې یاره کم کم قسمه کوېسچنې به په دې کې راځي، بیا کم کم کوېسچنې به په دې کې راځي، هغې مې ته بله ویډیو وکړه. دا دریمه ویډیو د پارت 3 دپاره کوو کوم چې لیسنینګ دی. زه په دې کلیک کوم. ښه په دې کې چې دی نو دغه جنرال آیډیا تاله درکوي چې یاره اوس د کینیډا د ویزې دپاره ایس ټي ایس سټډي دپاره هم ته پی ټي ای کولی شي. صحیح شو. نور په ملټیپل کنټریز کې یو کې، استرالیا، کینیډا، مختلف ځایونو کې چې دی نو سټډي اپلیکیشن دپاره پی ټي ای اکیډمیک چې دی اپلیکیبل دی. صرف د یو کې دپاره چې ته کې نو پی ټي ای یو کې وی آی به کې. خو موږ خیر دغه اف ټاپک نه ځو. پارت 3 زموږ لیسنینګ دی. لیسنینګ چې دی هغه د 30 نه واله د 43 منټس پورې ټیسټ وي چې په هغې کې به ستا اورېدل ټیسټ کوي چې یاره ته لیسنینګ چې کله ته د انګلیش وکړې ته کمپریهنډ کولی شي، انډرسټینډ کولی شي کله چې انګلیش تا ته وایي. دا ډېر لازمي خبره په دې ده چې تاله به په بهر ملک کې لیکچرې په انګلیش کې درکوي، نو چې ته په دې نه پوهېږې نو هلته کې ته نشي انډرسټینډ کولی. بیا صحیح ده. 30 نه واله 43 منټس په دې باندې لګي. په دې کې به ستا سره دا اته قسمه کوېسچنې، ټیک ده، اته قسمه کوېسچنې د لیسنینګ راځي. په دې کې اولنی دا ټول اته واړه موږ ون بای ون اوس ټرای کوو او د هغې ډیټیل زه تاسو ته درکوم چې دا اته کوېسچنې څنګه وي. په دې کې دا اولنی چې دی نو وایي سمرایز سپوکن ټیکسټ. کم ټیکسټ چې وایي تا ته ووې دا سمرایز کا. صحیح ده. زه به ستاسو د مخې ریډیمیډ سمرایز کوم. دا ما کتلي نه دي، نه مې اورېدلي دي او نه مې یاد کړي دي. ستاسو د مخې به یې فرسټ هینډ ټرای کومه، کیدای شي غلطي پکې راځي نو د هغې معذرت غواړم. بیا دا دی چې ټاسک after listening to a recording write a 50 to 70 word summary. ټیک شو. نو وای کله چې ته دا خبره واورې، صحیح شو، آډیو به راته پلی کړي، هغه به ته واورې او 50 نو واله د 70 ورډس کې به ته ټایپ کړې د هغې سمري چې یاره د آډیو چې کوم پلی شو په دې کې تا ته څه ووې هغه سمري به ته ټایپ کړې. دا چې کله په ډیټیل کې موږ ویډیوز کوو نو دا هر یو شی به بیا ستاسو د مخې زه کومه. په دې کې پرومپټ لینث چې دی نو 60 to 90 سیکنډ آډیو به وي. ښه آډیو به 60 نه واله 90 سیکنډس پورې دې ته به ته غوږ دی او بیا به یې ټایپ کې. ویډیو پلی کوو چې دې څه وایي. Summarize spoken text. For this item type, you hear part of a lecture. International expansion is also something that you've emphasized as CEO, and one interesting aspect of that. You need to international enhancement is something that you have discussed or highlighted as a CEO. ټیک شو. یو ورډ چې دی هغه ایگزیکټلی ماته یاد نه و، نو هغه ورډ چې دی هغه ما بدل کو، بل ورډ مې ولیکو. ټیک شو. داسې تاسو کولی شئ. لازمي نه ده چې تاسو ایگزیکټلی هو به هو هغه ورډ چې دی هغه سمرایز کوئ او هغه ورډ یوز کوئ، چونکې سمري ده نو تاسو به په خپلو الفاظو کې لیکئ د 50 نه د 70 ورډز پورې. که هغه انټیلیجنټ لیکلی ته سمارټ لیکلی شي، که هغه هیوي لیکلی نو ته ویټي لیکلی شي چې something is very weighty. یا چې هغه فرض کې فاست لیکلی نو ته کویک لیکلی شي. خبره باندې پوه چې یاره ایگزیکټ ورډز ته ضرورت نشته، خو چې هغه جنرال آیډیا ته ایگزیکټلی یو جنرال آیډیا سمرایز کې په 50 to 70 ورډز کې. write a 50 to 70 word summary on what you heard. You have 10 minutes for this task. The word count at the bottom of the screen counts the number of words you write. Make sure to write a minimum of 50 words, but no more than 70. 50 به minimum words لیکي، د 50 نه کم باندې لیکي، او د 70 نه words به سیوا نه لیکي. خو چې کله په دې خانه کې ته ټایپینګ کې نو ورډ کاونټ یې درته الریډي دلته لیکلی دی. کمپیوټر بیس ټیسټ یو فایده دی چې الریډي تا ته ورډ کاونټ دلته کې منشن شوی، نو خپل ورډز کاونټ کولو ته ضرورت نشته. دلته دا سړی چې ټایپ کوي تاسو یې چې د سپیکر ډسکسز، مطلب په دې آډیو کې چې کم سپیکر دی هغه ډسکس کوي کومه خبره، نو دی به اوس هغه خبره لیکي 50 to 70 ورډز کې. دلته ټوټل تاسو ته شو کوي نو، خو دلته کې تاسو ته صرف ایکسپلین کوي چې دا آیټم چې دی دا څنګه اټمپټ کیږي.
نو دا ستاسو اولنی آیټم شو چې هغه ته وایي سمرایز سپوکن ټیکسټ او 50 نو 70 ورډز پورې لیکل دي او اډیو اوریدل دي د هغې نه پس. اوس راځو دویم آیټم له. صحیح شو. په دې کې چې دی ستا سره څه سپیسیفیک ټایم لیمټ نشته، خو د دې ټولو کوېسچنو ستا سره زما خیال دی څه سپیسیفیک ټایم لیمټ نشته چې په دې ټایم لیمټ کې به خامخا دننه ته دا یو آیټم کې ستا سره اوورآل ټایم چې دی نو هغه 30 to 43 منټس دی. نو دا به ذهن کې ساتئ چې 30 to 43 منټس کې به زه دا ټول اټمپټ کوم. نو ښه دا ده چې څونه زر سړی کولی شي پریکټس ډېر وکړي په ټیسټونو باندې، سپیډ یې سیوا شي، نو هغه به د دې مختلف آیټمز نه زر بیا وځي. اوس دویم له راځو ملټیپل چوایس ملټیپل آنسر. دا په لیسنینګ کې دویم ټایپ کوېسچن راځي. Why, after listening to a recording, answer a multiple choice question on the content or tone of the recording by selecting more than one response. صحیح شو. تاسو به یو ریکارډینګ واورئ او بیا به د یو نه سیوا انسرز سلیکټ کوئ. لازمي نه ده چې یو انسر به مختلف انسرز کریکټ کیدی شي، هغه ټول کریکټ انسرز به ته سلیکټ کړې د اډیو اورېدو نه وروسته. 40 to 90 سیکنډ به دا اډیو وي. راځئ چې وایو. Multiple choice, choose multiple answers. For this item type, you need to listen to the recording. Every building in the world, more or less, they have kind of a privileged position above us, around us. They can see, if you think about it, most parts of any room. Why most buildings in our surroundings are taller and have a privileged position. They can see almost every window, almost every room. زمونږ ارد ګرد چې کم بلډینګان دي نو هغو په یو پریولیجډ پوزیشن باندې دي، زمونږ نه هایر دي یا منګه چې دی لیدی شي. صحیح شو. هغو د خپل لوکیشن نه زمونږ هره کمره تقریبا لیدی شي. په دې اډیو کې دا خبره وکړه. ما دا اډیو مخکې نه ده اورېدلې، اوس مې واورېده. دلته کې سوی دا مختلف به ته سلیکټ یې که نه. نو suggest ways to make indoor lighting more economical. That's how you listen to the recording and answer the question by selecting correct responses. You will need to select more than one response. We suggest ways to make indoor lighting more economical. Illustrate how everyday object could inspire new technology. Persuade listeners to participate in scientific study. Describe an artistic exhibition using familiar items. زما په خیال یو دا صحیح دی. Encourage listeners to think creatively about mundane items. نو ما ته خو الریډي دا یو صحیح ښکاري. اډیو به دوباره اورېده غواړي او بیا به ډیټیل کول غواړي. ورېږه چې دوباره یې واورو. Choose multiple answers. For this item type, you need to listen to the recording. Every building in the world, more or less, they have kind of a privileged position above us, around us. They can see, if you think about it, most parts of any room. د دنیا د موست بلډینګ په باره کې خبره وکړه چې یاره په دنیا کې موست بلډینګ چې نو د هغو یو پریولیج پوزیشن او هغو لیدل کتل کولی شي. صحیح ده. نو یو خو پکې دا صحیح ما الریډي لیکلی و. Illustrate how an everyday object could inspire new technology. Persuade listeners to participate in a scientific study. Describe an artistic exhibition using encourage listeners to think creatively. نو دا لاست ټو چې دي دا دواړه ما ته ښه ښکاري. Answer the multiple choice question by selecting all the correct responses. To select an option, click on it using the left button on your mouse. Click on it again to deselect it. anyhow دا ما دغه شانتې تاسو ته شو کو. دریم چې دی نو هغه فیل ان د بلینکس دی چې بلینکس به یې تاله درکړي او هغه به ته فیل کوې. راځو چې دا ایکسپلین کړو. Why a transcript of the recording appears on the screen with several gaps. After listening to the recording, type the missing word in each gap. تاله یې د اډیو یو ټرانسکرپټ درکړی. د اډیو ټرانسکرپټ مطلب دا دی چې کوم په اډیو کې خبره شوي هغه یې په ریټن فارم کې تاله درکړې ده، خو په هغه ریټن فارم کې میسنګ ورډز دي. نو ته به اډیو ته هورې او دغه میسنګ ورډز به هلته کې لیکې. 30 to 60 seconds به یې ده او څه ټایم لیمټ د دې نشته چې څونه ټایم کې به یې کې. Fill in the blanks. For this item type, you see a transcript of the audio recording. However, some words are missing. Restore the transcript by typing in the missing words.
the coalition has not matched what is Labour's most important innovation promise. The coalition has not matched. صحیح شو. نو شورۍ د سر نه ونه کړه، د دې ځای نه یې وکړه. دې ته به خیال ساتئ چې ستا اولنی بلینک چې دی نو کیدای شي د هغې نه ډایرکټ دی شروع وکړي، نو ته به د خپل بلینک ته ریډي اوسېږي چې دی کیدای شي اولنی ټکی شروع د دې ځای نه وکړي. زما خیال دا و چې د دې سر نه به شروع کوي، دی د سر نه شروع ونه کړه، د دې ځای نه شروع وکړه. صحیح ده. نو سنټنس پوره تاته وایي چې د coalition has not matched. ټیک شو. نو ته به دلته کې بیا غوږ دی چې coalition راځي. Promise. That is to bring together responsibilities for innovation, industry, science and research under one single federal minister. You may prefer to make notes while you are listening and fill in the blanks at the end. ها نو ته نوټس هم چونکې د دې خو ستا سره سر ټایم نشته که نه، دا اډیو خو ته بار بار هم پلی کولی شي، لازمي نه ده. ستا سره خو سر ټایم لیمټ نشته چې یاره په 30 سیکنډ کې ته دا شی پوره که. نو ته نوټس هم ځان سره لیکلی شي او بیا صحیح ده هغې نه وروسته دا اډیو بار بار هم اورېدی شي. نو دا خو به ډېره یو امپاسبل خبره چې یاره سړی بار بار دا اډیو اوري او په دې کې دا ورډز نشي پوټ کولی. دا خو ماته یو ډېر سمپل ټاسک ښکاري چې ایزي دی، دلته یې اوره او دلته یې لیکه. سمپل. ها دا چې دی دریم آیټم شو زموږ سره fill in the blank. څلورم له راځو highlight correct summary. وای after listening to a recording select the paragraph that best summarizes the recording. recording واوره او بیا وګوره چې کم یو پیراګراف د دې ریکارډینګ سره سمون خوري هغه پیراګراف پته سلیکټ کړئ. اډیو به اورئ او بیا به د هغې متعلق پیراګراف سلیکټ کړئ. 30 to 9 seconds به ټایم لیمټ پکې نشته. راځئ چې وایو. Highlight correct summary. For this item type, you need to select the summary that best matches the recording. We're not running. نو چې کریکټ سمری چې دا غا هایلایټ کا نو کلیک کو پی چې سوی. Select the summary that best matches the recording. We're not running out of oil. The first thing one can say with absolute confidence is that we're not about to run out of oil. You may خبره دا وکړه چې منګه په ابسولوټ سرټنټی سره منګه فولي کانفیډنٹ یو. دا خبره یقیني کولی شو چې زموږ سره به آیل ختمیږي. نو زموږ سره آیل نه ختمیږي. وای دا خبره منګه په یقین سره کولی شو. نو هغه پیراګراف ته سلیکټ کړئ چې په هغې کې دا خبر کوي. Oil consumption reached its peak in 1964. Since that time the world has become increasingly dependent on oil. It is unlikely that there will be any major oil discoveries in the immediate future or at any subsequent time. نو دا د ډسکوري oil د ډسکوري په باره کې خبره کوي. While we are not about to run out of oil, we are certainly past the peak of oil production, which occurred about 40 years ago. This despite the improvements in technology, geology, and tax subsidized investment in exploration. But with the continuation of improvements in technology, geology, and the governmental support, there is little doubt that further major reserves of oil will be found in the near future. Unless major oil consumers invest in the exploration now, which would be first time major funds have been invested in since 1964, global oil production will level out and will be unable to meet increased demands from India and China. No ها په دې کې هغه یو سلیکټ کول غواړي کوم چې وایي چې آیل چې دی نو هغه زموږ سره ختمیږي. نو oil consumption reached its first peak kana no what has become an increasingly dependent on unlikely there will be new major discovery in the subsequent time. This is despite past peak of oil production past with the continuation of improvements in technology, geology, no doubt major all reserves of oil will be found. Little doubt that further major reserves of near future. دا دویم چې دی دا ټیک دی. دویم ټیک دی. ولې وای there is little doubt that further major reserves of oil will be found in the near future. زمونږ سره وای ډېر لږ شک دی. زمونږ شک دونه نشته چې یاره مونږ به major reserves of oil چې دي هغه به مونږ ته میلاو شي په فیوچر کې. prefer to listen first, make notes, and then read the summaries.
چونکې تاسو ته پته ده چې دا اډیو چې دا 1 منټ او 29 سیکنډز ده نو موږ ته کمپلیټ اډیو نه ده پلی کړي ښه دا چې کمپلیټ اډیو پلی کړي او موږ واورو نو هلو به موږ پوه شو چې کم اپشن صحیح دی ما خو چې څه واورېدو د هغې په بیسز ما تاسو ته ووایي چې سیکنډ اپشن چې دی ټیک دی ځکه په دې خبره کې دا کوي دا وایي چې یاره میجر ریزروز اف آیل چې دي دا به په فیوچر کې میلاویږي نو آیل به زموږ سره ختمیږي نو خو ما پوره اډیو به خامخا اورې د A to Z به اورې دا 1 منټ او 29 سیکنډ د هغې نه پس به ته اپشن سلیکټ کوې ښه موږ ته ټوټل اډیو نه ده ویلي نو دیر فور موږ اپشنز نشو سلیکټ کولی summaries. ښه اوس راځو 5م نمبر لا کوم چې ملټیپل چوایس او سنګل انسر دی Multiple choice, choose single answer. For this item, دا چې دی وایي یو ریکارډینګ به واورې صحیح شو او بیا به پیراګراف سلیکټ کوې کوم چې دغه دی خو ملټیپل چوایسز چې دی هغه به ستا سره صحیح دا بل چې دی نو په دې کې به دا 4 نمبر چې دی هایلایټ کریکټ سمري په دې کې به صرف یو سمري هایلایټ کې او ملټیپل چوایس چې دی نو په دې کې تو مختلف سمریز هایلایټ کولی شي type, you need to listen to the recording and answer the multiple choice question. And I think most historians, both British and American, would agree that that new interest and that determination to govern... There are several possible response options, but only one is correct. ملټیپل ریسپانس اپشنز دی خو صرف یو پکې کریکټ دی ها ملټیپل چوایس دی دلته تاسو ته لیکلی دی الریډي چې ملټیپل چوایس کوېسچنز دي خو سنګل انسر دی ها انسر صرف یو دی چوایسونه به سره ډېري خو صرف یو انسر چې دی هغه صحیح انسر دی ټیک شو نو دا مطلب یو ام سی کیو ټایپ کوېسچن دی ښه سمریز والا نه دی سوري زه غلط شم ما وی چې مختلف ډېر شی سمریز به یې راکړي او صحیح سمري به پکې سلیکټ کوو دا هغه نه دی دا ملټیپل چوایس به یې تاله درکړي او ته به پکې صرف یو انسر سلیکټ کړې ټیک شو وای ریکارډینګ ته به غوږ کېدی after listening to a recording select the paragraph that best summarizes the recording نو یو پیراګراف سلیکټ کړئ دلته کې ملټیپل پیراګرافس نه دی کوي یو پیراګراف په تو سلیکټ کړئ اوس شپږم نمبر له راځو هغه وایي select missing word دا سوی وای after listening to a recording audio به واورې بیا select the missing word that completes the recording from a list of options صحیح شو یو word به select کې صحیح شو چې د هغې سره هغه recording complete شي صحیح شو دا به 20 to 70 seconds به دا audio وي او څه time limit به د سره نه وي Select missing word. For this item type, the last word or group of words in the recording has been replaced by a beep. Have the disease, whereas this study was looking at trying to stop you getting it. There are several possible response options. Select the most appropriate option to complete the recording. ټیک شو to stop dash صحیح شو نو دا آډیو کې به تاته بیپ راشي صحیح شو دا ښځه خبرې کوي او په دې کې به تاته بیپ راشي نو هغه ټکې به ته وانه اورې نو هغه ټکې به ته له دې ځای نه سلیکټ کړې صحیح ده دا ستا listening comprehension ګوري چې یاره دی په listening کې څونه strong دی که یو سنټنس دی په نیمه کې واوري نو چې دی کمپلیټ کولی شي که نو دا ستا سره شپږم نمبر آیټم شو اووم نمبر آیټم بیا وایي چې highlight incorrect words صحیح شو کم words چې غلط دي هغه highlight کا څنګه چل به کېږي The transcript of a recording appears on the screen. While listening to the recording, identify the words in the transcript that differ from what is said. صحیح شو نو د ریکارډینګ به یې تاله په ټیکسټ فارم کې درکړي د آډیو به یې تاله په ریټن فارم کې درکړي ټیک شو او آډیو به یې ورسره هم درکړي نو ته به آډیو واورې او بیا به په دې ریټن فارم کې کریکشن کوې کم ورډس چې په آډیو کې یو شانتي او په ریټن کې بل شانتي نو هغه ریټن به پسې بیا ته کریکټ کې غلط ورډس به ترې لر کې صحیح شو غلط ورډس به هایلایټ کې چې یاره دا ورډ غلط دی په آډیو کې دا ورډ داسې نه دی او په ریټن کې تاسو لیکلی دی نو دا 15 to 50 seconds دغه به اړ وي Highlight incorrect words. For this item type, you hear a recording and see a transcript.
So far in our discussion of chemical reactions, we have assumed that these reactions only go in one direction, the forward direction, from left to right as we read it in an equation. That's why our arrow points from left to right. Reactants. However, the صحیح شو هغه کیمیکل ریاکشنز وي او دلته کې کیمیکل ایکویشنز لیکلي دي نو ایکویشنز به ته هایلایټ کړي چې دا ایکویشن نو په اډیو کې ریاکشن ٹھیک شو transcript contains some errors. While listening and reading, you need to click on the words in the text that differ from what the speaker says. نو سیمپل خبره ده چې اډیو به اوري او بیا چې کم ورډ پکې غلطي نو هغه به هایلایټ کړي اډیو په سیکوینس کې روانه ده نو ته سره هم دغه شان په سیکوینس کې ځه ټیک شو نو بیا به ته غلطېږې نو او ټول انکریکټ ورډز به ستانه هایلایټ شي څه به درنه مس پکې نشي اخرنی له راځو چې رایټ فرام ډیکټیشن وای after listening to a recording of a sentence type the sentence یو سنټنس تا واورېدو ټیک شو او هغه سنټنس بیا ته ولیکه 3 to 5 سیکنډ ډیر کویک او سیمپل Write from dictation. For this item type, you hear a short sentence. Finally, a business student. دا دغه ته پکې بار بار ښیي چې یاره دا ویډیو چې دی نو دا یو پریکټس ټیسټ تا ته ښیي او ایکچوال ټیسټ په د دې نه لږ چې بدل کیدی شي مطلب آډیو ویډیو ټیکسټ او کوېسچنز او دا لږ ډفرنټ کیدی شي لکه هو به هو په ټیسټ کې دا شی نه راځي دا تاسو ته بار بار ښیي ما وی چې زه یې درته هم ووایم ښه have to write a 5,000 word essay. Listen carefully and type the sentence into the response box at the bottom of the screen. غوږ کېده چې دې ښځې څه وویل چې هغه سنټنس موږ ولیکو Sentence. Finally, a business students have to write a 5,000 word essay. Finally, a business student have to write a 5,000 word essay. یو بزنس سټوډنټ چې نو 5,000 word essay به لیکي دغه یو سنټنس و اخره پورې ما ونه اورېدو خو دا سنټنس داسې دی Listen carefully and type the sentence into the response box at the bottom of the screen. Remember to check your spelling. نو دغه پوره جمله به بیا په دغه لاین کې تاسو لیکئ د دې سره زمونږ د لیسننګ پارت چې دی هغه هم ختمیږي دا ویډیو په دې ځای باندې ختمو او د کتو لپاره ډیره شکریا په نیکسټ ویډیو کې به موږ پی ټي ای اکیډمیک آنلاین هو لږ ډیره ډیسکس کوو چې دا څه شی دی څنګه کیږي څه حساب دی او د هغې نه علاوه چې دی بیا به زه دا ټول چې دی تاسو ته په ډیټیل سره هر یو کوېسچن پریکټس کوم د هر یو کوېسچن به جدا جدا ویډیو جوړوم چې په هر یو کوېسچن باندې تاسو پوه شئ یو ډیټیل پریکټس ټیسټ به ستاسو سره کوم په دې یوټیوب ویډیوګانو کې چې ستاسو پی ټي ای تیاری A to Z په دې یوټیوب نه کمپلیټ شي نو د ویډیو کتو دپاره شکریا او سبسکرایب یې کوئ بیل آیکان ووهئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن راځي کله چې زه نوي ویډیو اپلوډ کړم او د پی ټي ای د ویډیوز نه تاسو خبرېږئ داسې زما په یوټیوب چینل باندې نور انفارمیټیو ویډیوز د ویزاز په باره کې سټډي باره کې ویزټ او ورک پرمټ باره کې دا مختلف څیزونه زه اپلوډ کوم زه یم فیروز خان د فاست ویزا سنټر نه ویډیو کتو دپاره شکریا میلاویږو په نیکسټ ویډیو کې السلام علیکم